نو نبی علیہ السلام ویلیو وی کوار څومره څوک چغې ووایي او آوازونه کوي خو زما امتیانو یاد بساتئ چې انا خاتم النبیین لا نبی بعدی مانا پس و پیغمبر نہیں لو کان بعدی نبی لکان عمر ابن الخطاب کمانا پس پیغمبر وے ناغب عمر رضی اللہ تعالی عنہ ناب عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورت فرمائی عمرہ تو چی پلار باندے را روانی شیطان لار پریدی وی عمر را روان دے رضی اللہ تعالی عنہ نوے کمان پس پیغمبر وے نو عمر بن الخطاب بو دا با پیغمبرو دا عقیدہ مسلم دا محکم دا مضبوط دا نم پا دیر چا سر سمجھو تکڑی دا نپی کو نپی تیاریو پا جلسیم وایو پا جماعتیم وایو پا روڈیم وایو پا مدرسکیم وایو او دا جج مخیطی هم وایو چی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انا خاتم النبیین لا نبی بعدی پا دی کمپرومائز دا چا سر نکو دا با قبر توڑو دا عقیدہ با روڑو پا دی عقیدہ با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخیل بزو